چې بری دې مرغلی و دا ټول زندگی مو په دا کرک کې تېره کړه. یو خور پسه مو نه ولیدل چې ایلی وي چرته چای در باندې وتړه مخ اړی مخ خو مخ په تویلوړ وي چې ټیلاپونو ته وکړې چې چېته یې ته به یې وینې. ها دا به دې دی زه په اسلام آباد کې ته به که 19 گریډ اوسر ده چې داله دې نه روغلو دلته مو نه پرېږده دا میسیجونه میسیجونه چېته سړیتوب ډېر ګرون شایه ده ډېر دې افسوس په دا ګروپونو مار څه شایه سره جوړ کړل اے خزے پا پس میں کرک زلا اور منڈلا پا گروپنوں منڈے تو سے کرک زلا جڑا ہوئے خدا تا کسے ماپ موقع ماپ گروپنوں دے لو سدا خدا مو مڑ کی وہ گروپنوں کے مو ما ایٹ کوئے پویشو یادا تو سے خدا مڑ کی چے زدے نا خلوش زدے نا زدے نا زدے تا چالا تا کسی بیر چا گیر پینزا سوا گروپنوں کے اکم خرمو گوڑ دی اکم افزیمو گوڑ دی یار یا خو دوی داسې باندې فخر کوای